बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू होम बायोलॉजी د क्लास 12 बायोलॉजी دا په دې کې یو ټاپک ته کرامپس د دې په اردو کې مونږ وایو پټو کا کیچاو یعنی زموږ په جسم کې چې کومې پټې دي کوم مسلز دي هغه چې کله ونخلي نو دې حالت ته ویل کېږي کرامپس دا حالت الو راځي چې کله مونږ د شپې ودیو مونږ پاسو یا مونږ ډیر زیات ملاس شو مونږ پاسو یا چې دی مونږ ډیر زیات کار وکړو نو د هغې د وجې نه زمونږ د جسم دا پټې چې دي دا ونخلي نو دې حالت ته ویل کېږي کرامپس نو دا 60% ایډلټس دا 60% چې کوم ایډلټس دي دا 18 سال نه چې کوم لپاسې نو په هغې کې 60% چانس وي او په ماشومانو کې چې دی دا 7% چانس چې دی نه دا وي نو اوس دا کرامپس چې دی څنګه راځي د دې څه وجوهات چې دي ما لیکلي دي نو دا تاسو خپل ذهن کې یاد ساتئ اوور ایکسرسایز چې کله موږ ایکسرسایز کوو د حد نه سیوا چې دی کله موږ وګرځو او یا د حد نه سیوا چې دی موږ ډېر زیات واکینګ وکړو یا موږ منډه ووهو نو یا چې دی کم ایتھلیټس چې دی کم چې هغه پریکټس کوي یا ډېر زیاته منډه وهي نو دا مسله چې دی په خپو کې راځي او دا پټې چې دی ونخلي نو موږ دا خپه چې دی بیا صحیح طور چې دی موږ نشو غځولی او دا خپه چې دی بیا درد کوي ان ایکټیویټي دا دی چې کله یو سړی اسې ناست دی یا د ډېر زیات اسې چې دی ملاسي د څه کار نه کوي هېڅ ایکټیویټي هم نه وي نو چې کله دی پاسي دی ګرځي نو د پټې چې دي نه هغه انخطي پریګننسي کمې ښځې چې دي هغه پریګننسي په حالت کې نو دوی ته په کور کې ویلی کېږي چې تو ډېر زیات کار مه کوه یا تو ډېر زیاته ګرځه مو نو د هغې د وجې نه هم هغه ښځې چې هغه پریګننټ دي نو د دوی پټې چې دی هغه انخلي اولډ ایج کم کسان چې دی د 50 ایج نه چې دی هغو لپاسې یعنې د هغوی عمر چې دی د 50 ایئر نه چې دی لپاسې نو دوی هم چې دی ډېر زیات کار نه کوي نو د دوی د پټې چې دی هغه منخلي بیا د ډایبریټکس هغه میډیسن هغه دوايانې چې هغه استعمالیږي چاته د تشو بولو مسلې د ګردو دپاره چې کوم مسلې دوی استعمالوي نو د هغه ګردو ریاکشن دا چې دا د انسان دا پټې چې دی دا انخلي ډیزیز سمټمز چې کله یو سړي ته بله بیماري د باندې ډېر زیاته تبه یا د چې دی د زړه بیماري یا بله داسې بیماري چې دا د هغې سمټم ډېر زیات سیوا وي د هغې د وجې نه دی کار نه کوي نو د ده پټې چې دی چې دی انختی شي ځکه چې دی کار نه کوي نو دی هسې ملاسي هسې ناسي نو د پټې چې دی انختی شي بیا نرو ډیمیج په جسم په یو ځای کې چې دی نرو ته چې دی نقصان رسېدلی نو د هغې نقصان رسېدو د وجې نه چې دی کم بهر نه چې کوم ایکشنز راځي کوم ریسپانسز چې راځي نو باډي چې ریسپانس نشي ورکولی برین ته میسیج نه ځي نو د هغې د وجې نه انسان دا پټې چې دی انختی شي نیوټرنس ډیفیشنسي یو انسان چې د خوراک کوي خو د ده په جسم کې کم نیوټرنس چې دي هغه پوره نه دي کاربوهایډریټس پروټینز ویټامینز منرلز واټر چې دا څیزونه پوره نه دي نو د ده پټې چې انختی شي بیا ډیهایډریشن یو انسان چې دی د اوبه نه څکي د اوبو کموالی د ده په جسم کې راځي نو د هغې کموالي د وجې نه د ده پټې چې دی انختی شي نو دی بیا صحیح طور چې دی کار نشي کولی نو دې حالت ته ویلی کېږي کرامپس بیا ہوم ریمیډیز چاته کرامپس بیماري راشي دا زیاتره په خپو کې کېږي په ملا کې کېږي په لاسونو کې کېږي د ده پټې ونخلي نو په کور کې د علاج څنګه کولی شي پوډ نیوټریشن دی د خپل خوراک ښه کړي سبزیانو سره سره د دې غوښه خوري د هغې سره سره د دې میوې ډېر زیات استعمالوي نو هغه نیوټرنس د وجې نه دا مسله چې د ختمېدی شي بیا د ویل بیلنس ډایټ د خوراک چې دی هغه متوازن پکار دی داسې نه چې دی ثابت هفته سبزي خوري یا ثابت هفته د غوښې ته ونخلي یا ثابت هفته چې دی فروټس خوري نور خوراکونه دی نه کوي نو ویل بیلنس ډایټ دوی له پکار دی مور یوز اپ واټر اوبو استعمال چې دی هغه زیاتول پکار دی چې کم از کم په ورځ کې 8 ګیلاس اوبه دی څکي ایکسرسایز 30 منټس دله واکینګ پکار دی کم از کم 30 منټس دله چې دی واکینګ پکار دی نو د جسم چې دی نو هغه کرامپس مسله چې دا به نشي راتلی سټریچ یور باډي افټر سلیپینګ چې کله یو سړی ودی دی پاسي دی خپله باډي چې دا سټریچ کوي لاسونه چې دی هغه له پاسه ونیسي هغې نه چې دی مومنټ ورکوي یا خپې چې دی دله چې دی لاندې مومنټ ورکوي یا هلکه شان ایکسرسایز وکړي کمفارټیبل شوز او د داسې بوټان په خپو کوي چې په هغې کې د خپې چې دی نه ستړي کېږي نو چې کله د دې بوټان په خپو کوي چې د خپې نه ستړي کېږي نو دی چې دی برابري او که پرس که د دې سره د دې کارونو سره هم دی ښه نه شو نو د دې اټلاس وزټ ډاکټر د ډاکټر له لاړ شي
نو ډاکټر چې دی هغه بیا د هیستوري والی او د چې دی بیا پراپر علاج ولیکي. نو دا کرامپس دا شارټ ټاپک دی کلاس 12 بایولوژي کې دی. زه امید کوم په دې به تاسو پوه شوي یې. په دې به چې ورپسې لیکچر چې دی انشاءالله بیا اپلوډ کوم. تھینک یو ډېر مننه.